فضل الرحمن وی وی د عمران خان خلاف دا کم عدم اعتماد دا وټ چې شی وو نظر دی په حق کې نومه خو کله چې د عمران خان خلاف دا وټ کامیاب شو نو دی په فضل الرحمن بداسې پورته پورته دنګل او پرنس کا پرنس به کولی چې هم نه اسکو گر بیچ دیا او هم نه اسکو نکالا خو وس چې د پارټای هغه کم وټ بینک دی هغه ختم شو او څه بیانیه وس نشته نو دا به اوس په یو بل باندې حمله کوي دی اوس وی چې موږ ته پیپل پارټی ویل چې داسې وکړي او نن لیګ راته ویل چې داسې وکړي حالن کې زړه دی په حق کې نه ومه خو ته چې به دوه دوه میاشتې ترکو ته عیشۍ دتلې او په تایلینډ کې به نی مساجونه کول نو ویل دا پیسه ستا د پلار وه چې وزارت درسره وي نو تا هغه وخت کې دا بیانیه ولې نه کول او تا هغه وخت کې ولې نه ویل چې زړه دی خلاف ومه ما مخکې هم ویلي وو چې هغه یو سیک وو هغه د شرابو ډېر زیات پہچان یې کاوه یعنې چې څه قسم شراب به وله چا راوړو نو هغه به هغې پیژانده نو خلکو له دنیا قسم شراب راوړو او د سیک له په سترګو باندې پټۍ وتړله نو ده چې به د شرابو نه یو ګوټ وکړو نو بیا به یې ویل چې دا د پلانکۍ کمپنۍ شراب دی خو یو کس وله داسې چل وکړو چې ټول شراب یې وله مکس کړه پی ډی ایم یې ترې جوړ کړو او په ګیلاس کې وله ورته وله او سترګې وله وتړلې پټۍ پې وکړه او هغه ته یې پیش کړه هغه چې د هغې نه ګوټ وکړو نو په سوچ کې پرېوت چې دا د کمی کمپنۍ شراب دی بل ګوټ یې وکړو بیا یې ډېر سوچ وکړه خو معلوم یې نه کړه آخر کار یې د سترګو نه پټۍ په خپله پرانیسته او ویل چې شراب خو مې ونه پیژانده چې د کمی کپنۍ دي خو د دې کپنۍ دومره ټیم بنی یعنی د کپنۍ مخ ته چلېدو واله نه ده نو دا په فضل الرحمن د دا پی ډی ایم اوس ختم شو حکومت نه دی ووته دی به اوس په یو بل باندې حملې کوي نو دی هغه وټ بینک ختم شوی دی او په عوام باندې څومره مهنګایي دی په دې سوله میاشتو کې راوسته نو هغه ټولو خلکو ولیده